قدرمن اوریدونکو یو وارې بیا ستاسو کوربه سید عادل تاسو ته وایي ستړي مه شئ. زموږ سره نن قدم په قدم کې لکه د نور کله په شان نورالامین یوسفزۍ صاحب ناست دی. نورالامین یوسفزۍ صاحب تاسو د ثوابۍ د شخصیاتو او خصوصا د شاه منصور د په اړه باندې تاسو خبره کوم اولیاء کرام یا صوفیا چې دای لوی کردار پاتې شوی دی په هندستان په سطح باندې په کچ باندې کنه. نو زما مسخو تړونبه راځي اخون پنجو بابا اخون پنجو رحمت الله علیه په 915 هجری کې تیر شوی دی او د شاه منصور چتا ډیرای کې دی هلته لوی شوی دی. لکه د پلار چې دا چې کله داسې وشوه چې ابراهیم لودي ماتې وخوړه د بابر نه او مغول رل هندستان ته، نو چې د هندستان کې چې د پښتون بادشاه سره کوم دغه وي خانواده وي چې ای سره کوم دغه وي د آستانې وي خانواده پلس آستانې چې هغه د دې سیمو نه تللی وي، نو هغه چې د هغې سرپرستي به هغه کوله او د هغې په ذریعه باندې یو چا نه به روحاني فیض حاصلو بادشاه او چا به ورله مرسته د مټې وي، لکه اسونه به یې ورکړو، چاله به یې زره اسونه ورکړو، چاله 100 او چاله 1500. نو دا چې کوم غازی بابا نو دا هم هلته نه راغی. څنګه چې د حضرت بایزید انصاري رحمت الله علیه پلار کاڼیګرام ته راغی، نو دکه زمانه دا یو زمانه ده، خو دی چونکې په هغه حواله باندې د ذکر نشته. او اخون پنجو بابا چې کومو نو دا هم د ابراهیم لودي زمانه کې دی هم د پلار هم راغی. د پلار چې دی نو دی چې کله راغی شاه منصور ته، نو دکه وخت کې دلته د ګجو خان حکومت خان ګجو او دا د راتګ زمانه د 915 هجری ده. کوم شخصیت باندې چې به مونږ خبره کوو نو هغه د 1001 دی، 1001 هجری او لکه اوس 1400 د پاسه 1400 ده کنه اردو کې 435 وایي کدا شي. نو بهرحال زما مطلب دا چې کله غازی بابا د اخون پنجو پلار هغه رالل او څنګه رالل نو په دې ثوابه په دې سیمه باندې اوږده روړه وه او د هغه روړې نه خلک تنګ وو. نو وایي چې ګجو خان خوب ولیده او په هغه خوب کې ولیدل چې غازی بابا کره یو ماشوم پیدا شوی دی او هغه ماشوم چې دی نو د هغه شونډې خدای پاک ته سوال کوي چې زما دا شونډې سپورې دي او هغه چې کوم دی نو د برخې خاوند دی هغه ماشوم او د هغه اخون پنجو نوم دی او هغه باران خدای پاک د هغه په هغه شونډو باندې وکړو، په هغه وچو شونډو. نو اتفاق و چې ګجو خان د خوبه پاسېد نو باران چې کوم خوب یې لیده نو وایي چې هغه خوب خلکو ته ووایي بیا نو بارانو نو هغه بیا خپلو کسانو ته ووایي چې تاسو غازی بابا وګورئ. بیا غازی بابا معلوم که او بیا دغه ماشومې ځینې روایات دا دي چې ګجو خان سره د مور او پلار چې دی نو هغه له ځای ورکړه چتا ډیری کې دی اوسېدل هلته کې شاه منصور سره په مضافاتو کې. بیا دی چې لږ ظلموټه شه نو بیا دی وایي بابا د خان ګجو نه لاړو، بیا ورپسې هغه کسانو لیږل، بیا یې راوسته. په دویم ځل بیا لاړو نو بیا ورته خبر راولېږه چې ته څه په تمه یې نو هغه واخله خیر دی، مطلب دا چې برخه واخله، خو زه د سردارانو په ماڼو کې نه اوسم که نه زما کار بل دی. نو هغه بیا مدرسه هلته قایم وکړه په اکبرپوره کې او په اکبرپوره کې هغه اوس خښ دی. نو یو دا زمونږ د شاه منصور شخصیت و دی په 1940 هجری کې په حق ورسېد. د دې نه علاوه په ثوابه شاه منصور کې نور کسان هم شته خو د ثوابه ورسره هم ذکر کوو. د ثوابه دیوانه بابا د درې کلي د درې کلي اوسېدونکي دیوانه بابا چې په بونیر کې دفن دی او دا ټپه کې هم ذکر شته که نه چې پیره بابا په ډانګې وله پتا تیریږي دیوانه بابا نزي. دا د اکبر زمانه کې تیر شوی دی، اکبر باچا. دا یو مجذوب او یو رسیدلی ولیو د بلا دغه مشهوري دي، بلا کیسې مشهوري دي، تاسو به هم اورېدلي وي چې لکه یو ځلې ورته یو والد صاحب ورته وایي چې یاره ته مونځ ولې نه کوې، نو ده ورته هغه هر څه راویستل دننه چې دا صفا په کار دی او هل که نه. نو د دې نه مطلب د تزکیه نفس و چې زه د تزکیه نفس نه مرحلو نه تېرېږم. دا مشهوره خبره ده چې لکه هغه
چې مونځ له مجبور یې کو دی لاړو جومات ته، نو هغه چې امام پسې ودرېد نو نیمه کې واپس راغی که نه، نو یې ورته وایي چې ګوره یو لیې نه و چې لاړې نو نیمه کې واپس راغی، نو ده ورته وایي چې د غوارو کشو و د امام صاحب ادې ورپسې مونځ کې ګرځېده. لکه دا سینه په سینه دا کیسې مشهورې دي. خو بهرحال دیوانه بابا چې دی نو دا یو زمونږ د درې یو مجذوب و یو صوفي. اخون بابا او حافظ شهباز بابا چې شاه منصور کې خښ دي. جی بخښنه غواړم جی د دیوانه بابا کوم سن کې تیر شوی دی جی؟ دا د اکبر زمانه و. اکبر لکه د بابر زی همایون او د همایون زی اکبر جی. 1515 کې بابر راغله، بیا داسې 2-3 کاله څلور په دې تیر شو، بیا د همایون خبره چې راشي نو دا دغه زمانې له راځي که نه. دا تقریبا او دام د 900 خوشاد څه د پاسه که نه دغه زمانه ده تقریبا. بل چې کوم دی نو د حافظ شهباز بابا ته مونږ هلته شاه منصور کې اوس هم فی شهباز بابا باندې یادېږي. حافظ شهباز دی. حافظ شهباز دا هغه صوفي دی چې سواد باباجي رحمت الله علیه به وایي چې کله شاه منصور ته راتلو دلته کې یو بابا او شاه منصور کې منطقي بابا به ورته وي جی. د منطق هم ډېر لوی عالم و، نیک سړی و. نو دا سواد باباجي د هغه خلیفه و. هغه سواد باباجي هغه چې دا خبره مشهوره ده چې که په مونځ کې بل څه ویلی شو نو ما به د رحمان بابا شعرونه په مونځ کې ویږم. نو د سواد باباجي هغه مرشد یو حضرت شعیب رحمت الله علیه او د توډیری بابا چې کوم دی، توډیری کې 2 زیارت دي حضرت شعیب رحمت الله علیه. دې له بیا راځو زمونږ د دې ننني شخصیت ذکر هم چې دی نو حضرت شعیب په خپل تذکره کې هم کړی دی، یو کتاب لیکلی دی. دا چې کوم منطقي بابا چې نو دا د قاسم خیلو جومات ته به دی راته سواد باباجي د شاه منصور د قاسم خیلو جومات ته کم چې دا اوس شیخ صاحب وفات شو، شاه منصور شیخ صاحب هغه هم د قاسم خیلو په جومات باندې ناست و. لکه کم چې هغه هم د نقشبندي سلسلې والو حضرت شمس الهادي رحمت الله علیه. نو د منطقي بابا دغه له بوی چې دی راتلو کله زیارت له کتو لیدو له نو وایي د ده مزار څخه به د اس نکوس شه د حافظ شهباز بابا. اوس هم شته شاه منصور کې شهباز بابا ورته موږ نو حافظ شهباز بابا مزار څخه به د اس نکوس شوی وی چې دلته ژوندی ولي دفن دی، ژوندی ولي دفن. نو زه ځکه احتراما کوس شوم، لکه د بیا دومره زیاته احترام کوم. دې سره سره چې کوم دی نو د کوټې سید امیر بابا رحمت الله علیه چې د کوټې پیر باندې مشهور دی او د دا ډسټینکشن یا انفرادیت ته چې دی مجاهد هم جی، سکانو سره جنګ هم کړو او دی په قرآن باندې ډېر زیات پوهېده. او بله دا چې د ګڼو شاعرانو عالمانو پیرو لکه زموږ د ملا حسن نو پته نه لګي زما خیال له جوړ بجلي لاړله نو چې زموږ اواز به ښه اوري به خلک. بیا چې کوم دی نو دې سره سره به داسې راځي نو موږ به دا ذکر هم کوو چې د بامخیل او د عبدالحکم باچا صاحب جی آستانه د میاړې رای آستانه د دې هم خپل یو کردار پاتې شوی دی، په یو روحاني کردار د دوی هم پاتې شوی دی په دې ثوابۍ کې. د ثوابۍ خبره چې مونږ کوو او د دې سیمې خبره مونږ کوو نو مونږ به دا به هم وایو چې اخون سید بابا رحمت الله علیه چې په 1842 خوشا کې تیر شوی دی. اخون سید بابا یا اخون سید بابا چې دا اوس پروفیسر سید الحق دی دغه اولاد کې دي نو دا هم د هغه دور یو ډېر لوی ولی دغه شان د زیدی غلام محمد بابا د نقشبندي سلسلې یو ولیو. دا چې کوم زمونږ نورم نمونه دی کې شته لکه مفتی فرید صاحب هم د نقشبندي سلسلې خدای پاک دی وبخي اوس وفات شوی دی. د شاه منصور باباجي چې ورته وایي کوکا استاجي شاه منصور باباجي هغه هم د خپل استاذ حضرت حسین علی رحمت الله علیه نه که یو پله قرآن کریم ویلی نو بل پله د هغه خلیفه هم یعنی د هغه نه بیعت هم کړو خو چونکې هغه وروسته بیا د خدای د کتاب درس د خپل ژوند مقصد وګرځو یعنی د ولایت خو په سینه کې دن نه او کار چې کوم دی نو بیا د دغه کوو د
قرآن کریم خدمت یې وکړه. نو دا زمونږ نورم بلا خلک دي لکه که په دې مونږ خبره کوو نو دا خو بیا زمونږ نه خپله موضوع پاتې شي. زما مطلب صرف دا و چې لکه دا مونږ بنیاد کیدو چې ثوابه شاه منصور او ثوابه د دې مقبرې د دک شان هستونه ډکې دي. اوس راځو که خیري خپل حضرت شیخ مامون مانون یوسفزئی رحمت الله علیه یو خدا دی کنه یو دمه قدرمن اوریدونکو زه یو وړې شان دمې طرف ته دمې نه پس چې بیا راشو نو خپل خپرونې تړاو چې کوم دی حضرت شیخ مامون یوسفزئی رحمت الله علیه او باندې منور النبی یوسفزئی صاحب تاسو سره خبرې اترې کوي.